د ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونیو ګوټیرش وایي چې افغانستان په یو نری تار پورې ځوړندې، میلیونونه کسان له سختې لوږې سره مخامخ دي، تعلیمي او اجتماعي خدمات د سقوط په حال کې دي، او د نغدو پیسو کموالی د بېوزلو خلکو لاسنیوی محدود کړی دی. ښاغلی ګوټیرش د افغانستان په اړه د امنیت د شورا په غونډه کې وویل: We need to suspend the rules and موږ باید هغه اصول او شرایط وزنډو چې نه یوازې د افغانستان اقتصاد بلکې زموږ د ژوند ژغورنې عملیات هم محدودوي. اوس چې د سخت ضرورت وخت دی، باید دغه اصولو ته له سره کتنه وشي. ضرورت دی چې ادارو او ملي شریکانو ته حقوقي ډاډ ورکړو چې د بندیزونو د ماتولو له ویرې پرته د بشري چارو له کارکوونکو سره کار وکړي. موږ باید د نغدو پیسو په زیاتوالي سره د افغانستان اقتصاد په حرکت راولو. موږ باید اقتصاد ګړنګ ته له غورځېدو راوګرځوو. دا په دې معنی ده چې د کنګل شویو شتمنیو د پریښودو لارې چارې وموندل شي او د افغانستان له مرکزي بانک سره بیا تعامل پیل شي. د ملګرو ملتونو سرمنشي په داسې حال کې له افغانانو سره د مرستې غږ وکړ چې د همدې اونۍ په پای کې طالبانو په اوسلو کې له غربي ډیپلوماتانو او د افغانستان د مدني ټولنې له غړو سره ولیدل. د ناروې صدر اعظم وایي د طالبانو سره د رسمیت پیژندنې په اړه خبرې نه دي شوې. ناروې ته د طالبانو سفر د رسمیت پیژندلو معنا نه لري. ما په واضح ډول ویلي دي، خو زه د افغانستان د مدني ټولنې د ملي استازیو او طالبانو څخه اورم چې دا خبرې ډېرې ګټورې وې. د یک شنبې په ورځ هغوی 8 ساعته مخامخ خبرې وکړې او زه چې څومره خبر یم، خبرې ګټورې وې. مذاکرات نه دي شوي، موافقې نه دي شوي، خو یو ښه پایلو چې ښې پایلې درلودلی شي. آغلی محبوبه سراج چې په اوسلو کې هم د طالبانو سره خبرې کړې وي، د امنیت د شورا غړو ته ډاډ ورکړ چې افغان میرمنې له خپلو حقوقو نه تیریږي. که څه هم داسې ښکاري چې نړۍ افغانستان او د افغانو میرمنو حقونو ته شا اړولې ده، موږ له خپلو حقونو نه تیریږو. موږ اوس هم هره ورځ مظاهرې کوو، د تهدیدونو، وسلو او تاوتریخوالي سربیره مظاهرې کوو. موږ د خپل حق او عدالت غوښتنه کوو، خو موږ د بریا دپاره ستاسې سیاسي او مادي مرستو ته اړتیا لرو. په عین حال کې د ملګرو ملتونو دفتر د افغانستان لپاره په 2023 کال کې له افغانانو سره د مرستې لپاره انتقالي تعامل کاري چوکاټ پرانستی دی. د ملګرو ملتونو د دغه کاري چوکاټ لپاره 8 میلیارد ډالر په کار دي، او دغه اداره وایي چې پلان لري په 2023 کال کې څه باندې 22 میلیون افغانانو سره بشري مرستې وکړي. The resourcing need for WFP is $2.6 billion. WFP د 2022 کال لپاره 2.2 میلیارد ډالر ته اړتیا لري. دا په میاشت کې 200 میلیون کیږي، خو دا د ورځې هر کس ته یوازې 10 سنت رسیږي. موږ پیسو ته عاجل اړتیا لرو چې خلکو ته مرستې ژر ورسوو. د دې سربیره ملګري ملتونه د افغانستان د روغتیا، تعلیم او نورو ټولنیزو سیستمونو د ساتلو لپاره 3.6 میلیارد نور امریکایي ډالر هم غواړي. ایوب خاورین، د امریکا غږ، واشنگتن.